سلام مینا درنخت قدر منو لیدونکو د سبا لیدونکو دروند لیدونکو ستاسو دوست سید جیلانی جلان بیا هم ستاسو په خدمت کې شورا سره په خبرونه کې یو بل اروند د هیواد یو مطبوعاتي شخصیت یو ټولنیز شخصیت تاسو د دوه خبرې لیدلې وي اورېدلې وي د دوه څیره به مو لیدلې وي د دوه کړنې فعالیتونه به مو لیدلې وي لوستلې به مو وي ډېرې خبرې پرې نه کوم نیغ په نیغه میلمه ته ورځو موږ سره په نننۍ خپرونه کې د افغانستان د میډیوټیک چې د رسنیو مرکز دی د هغې مشر حمیدالله ځاځی صاحب راسره دی. ځاځی صاحب د سبا تلویزیون سټوډیو ته د اروند خپرونې ته هر کله راشي ستړي مش سلامت اوسئ. په پیل کې غواړم چې تاسې ته تاسې د خپرونې مینهوالو ته او همدارنګه د سبا تلویزیون لیدونکو ته هم خپل احترامات وړاندې کوم او خپل سلامونه دوی ته د تاسو طریقه ورسوم. ډیره مننه چې قیمتي وخت مو موږ ته راکو خپرونې ته راغلی. ځاځی صاحب پوښتنې به دې ځای نه پیل کړو د کوم مهارت له مخې، ځکه زموږ په خپرونې کې زیاتره چې لنډ خبرې به وکړو د میلمه په تجربو په مبارزې په کړنو فعالیتونو لاسته راوړنو خبرې کوو. موږ غواړو چې ستاسو له تجربو نه نور ځوانان ګټه واخلي. کوم مهارت وو، کومه تجربه وه چې د داسې یو رسنیز مرکز د مسؤول یا د مشر یا د رئیس په حیث وټاکل شي؟ مهرباني، زه د دې ادعا نه کوم چې زه څومره مجربه یم او څومره مهارتونه لرم، چې بالاخره د میډیوټیک ریاست ذمواري او مسؤلیت په غاړه واخلم. یو هغه وه چې ما د هغه نه شروع کړلو، د پیل نه مې دغه کار شروع کړلو، یعنی داسې دې مرکز ته هوایی یا دې مرکز ته د کوم بل ځینه نه یم راغلی، او د دې مرکز هغه ضرورت او د دې مرکز اړتیا چې هغه موخې ټاکل شوې وي، چې د دې موخې به څه وي، د لیدلوری به څه وي، او په ټولنه کې څومره ارزښت لري، په ټولنه کې به د خلکو لپاره د دې اغیزه او مسؤلیت به څومره وي، څومره به مؤثره وي دغه ټولنه چې زه په هغې کې کار کوم. بالاخره د انګیزې ټولې راسره ټولیږي، او بیا باید تشخیص کې چې د ټولنې د پیژندګلوۍ او د دې مسایلو سره د مفاهیمو سره آشنایی څومره ده، او بالاخره ضرورتونه څومره دي، او تر کومه پورې دغه ټولنه یا دغه وګړي چې ته کار ورسره کوي دغه مشبو ده د دغه مسایل نه، یو حد به هغه کوي ټاکي. بالاخره هغه حد ټاکنه او خپل ګامونه چې ته وچتوي، او بالاخره یو عمومي ستراتیژي جوړوي. بیا په دې حالت کې ته کولی سي چې په خپلو کارونو کې موفق اوسي، او هغه اهداف او موخې دي چې غوره کړي دي ډیر په اسانۍ هغه ته لاسته راوړلی شي. ما هم د همدوی زده کړو نه هم د دې ټولنې د هغه موجوده روایتونه استفاده وکړله، او بالاخره میډیوټیک مو دې حد ته راورسولو. یو مسله د دې تر څنګ ډیره زیاته اړینه ده چې وزارت وي، وړه ټولنه وي، سره ټولنه وي، مختلف نهادونه وي، په دې کې په یوازې ځان یو شخص چې په حیث مدیر یا په حیث یو رهبر کار کوي فکر کوم چې نشي کولی. د خپلو اهدافو دپاره، د خپلو برنامو د ښه تطبیق دپاره د یو ښه او پیاوړي ټیم ضرورت ډیر زیات دی. باید هغه ټیم چې ته کوم طرف ته ځې، ستا لیدلوری څه ده او څه غواړې، هغه تا سره یو فکري هغه پیدا کړي، تعادل پیدا کړي. بالاخره چې تا مطالعه کړي چې ته څه غواړې، بیا ته ډېر په اسانۍ کولی شي چې خپل اهداف ټیم خبره کړو. په همدې باندې کله ګورم تاسو په نوم افغانستان کې په خولې د ټیم خبره کوو چې هره ټولنه وایي چې موږ یو ټیم لرو، یو ډله لرو، د ډلې له مخې موږ خپلو اهدافو ته رسیږو، کار کوو. ولې موږ چې ګورو په زیاترو ځایونو کې به تاسو ته هم تجربه شوي، تاسو به هم لیدلی، صدور منیجمنټ دی، یعنی خودخواهي دی.
یو منیجر دی هغه وای چې هر څه چې دی زما په لاس کې دی، هر څه چې کیږي زما په لاس کې دی کیږي. دی یو منیجر دی فارا ک ټیم ور سره وي څومره مثبت تمام دل شي، او ک ټیم نیو سره خاص د صدور منیجمنت کې یعنی یوازې دا وکی چې خپل غوښتنې، خپل شخصي غوښتنې، خپل غرور، خپل خودخواهي وکاروي. متاسفانه چې په افغانستان کې تر ډیره حده دغه مروج ده، دا د یوې ټولنې د ناکامۍ سبب نه کیږي. خامخا دې کې څو ستونزې هغه دي موجودې دي. یو وخت هم دغه دیکتی شوی مدیریت په خپل وخت او زمان کې یو موډ و، بالاخره یعنی یو چلش لرلو، ولی د وخت په تیریدو سره څومره چې انسان لپاره فکری ازادي ورکړي، څومره چې د هغه ته د احترام فضا او اتموسفیر ورته هغه کې، او بالاخره هغه کارمند چې تا سره کار کوي ده ته اعتماد په نفس دغه فضا ورته انګیزه ورکړي، دا کولی سي چې ته بیا بالاخره یو مرحلې نه حرکت وکړي، یو نوې مرحلې ته، یو نوې ارینې ته هغه شي داخله شي. متاسفانه په افغانستان کې خصوصا هغه صدوري مدیریت چې دی، یا فقط هغه اوامر چې دوی هغه کوي صادر کوي، د هغوی هغه پیش زمینه یا د دوی هغوی هغه بکګراوند مدیریتي بکګراوند نه وي. یا کیدلی سي چې یو سیاسي حزب نه راغلی وي، یا کیدلی سي چې یو تنظیمي یو ډلې نه راغلی وي، یا کیدلی سي چې یو زیات وخت په داسې یو حالاتو یو په داسې یو مرکز یا داسې یو ځای کې تیر شوی، یو ماموریت ترسره کړی وي چې حقی که همدغه دیکتاتوری چلند یو مود وی بلخ بی مثلا یو عمومی غوی رواج وی، ولی په اوسنی شرایطو که او په اوسنی او نوی مدرن مدیریت که دی یو پیاوری او یو خاص او انرژیتیک تیم جوړونه اساس دی هغه ده د پرمختګ ده. هغه مختلفی هغه لري، مرحلی لري. ته به خپل تیم پسې دومره نه کوزیږي چې ملا دې پسې کږه شي، بلکې تیم ته به لاس ورکوي چې تیم ځان سره اوچت کړي. تیم ته برتري مسایل په تیم کې باید په تیم کې کار نه راځي، او تیم ته به دغه انګیزه ورکوي چې هغه چې ته مسایل ته مطرح کوي آغا تر یو حد پوری سیدی دیغو په مقابل کې استکاک بو نگرزی، دیغوی نظریات په مقابل که پتو صد و دیوال نگرزی، بلکه دیالوگ بکوی ترسو دی دیالوگ په ترس که آغا هم په دی نتیجه ورسیگی چه زما انگیرنی، زما پیشنهادونه، زما وراندیزونه تر ده واتن پوری سیدی پا دیدغنه سیدی دی. پا دیغو جارو بس که آغا تیم انتراکشن که تک اولی سی چه دیره برا لواده چه تا دوی سره مسائل شریکه وی تا دیره زدکری اغا وکی، یعنی یو پا تیم که یو مشترک مخرج منست راوستل دادی یو خود تیم او بادرایت تیم او دی بادرایت مدیر او رهبر اغا ده کار ده کار. او تیم تا باید تا داغ انگیزه ورکی چه دوی بالاخره اعتماد پخپل نفس باند اعتماد پیدا که چه زه کولای شما دغه هنگیزه باید ورته پیدا کی. بل اوسنی او مدیریت چی دی اغا دی غنه فرد محوری نه وتلی دی، زیاد باید سیستم ته کار وکی، ولو کته د سیستم په منځ کې وي کنه وي، کچیر ته یو رد نیمرس غایب وي، مثلا مریض وي، یا مثلا په یو وګد محاله یو لړ محاله رخصتی باندې چیرې لاړ وي، سیستم فلجیږي. نه، سیستم باید حرکت وکی چې ته د دغه حرکت په منځ کې ځان اغه کې پیدا که، ولو که چیره تا هم نوی بیاغده با ده بانده نه و ده پاسه نه تا اغا سیستم کنترول اولیشه، اغا دی سیستم ناخواله او دی سیستم مشکلات تا تا پا گوتکی گی چه پا کم ازی که ستون زیدی، پا کم ازی که ناملایمتونه دی، او پا کم ازی که اغا دی چه تنش که ولی انکشاف او پرمختگ وکی. نیر من از سب ده یو بریالی مشریع منیجر پا حس او حالات څنګه مدیریت کولی شو مونږ په خپلې وې ادارې کې؟ د یو ښه مدیر لپاره او د یو ښه مخکښ لپاره چې په دې کارو کې
تر هر څه مخوي یعنی سرهنگ وي د یو اداره یو برنامه هغه د پاره د افراد او د ظرفیت تشخیص اصلی مسئله دی. تاسی که کارونه په یو اداره کې تقسیم کوي د بیلګه په توګه یو ورق شته ورکوي چې په دې رابطه تاسو ماته یو گزارش جوړ کړئ، نو دولس بجې زه دا درنه غواړم، یو بجه هم زه یو میټینګ لرم، یو جلسه لرم. دا باید تشخیص کړئ چې آیا دغه نفر ته چې زه دغه دنده ورسپارم دا په دومره دغه مهالویش کې دا قادر ده چې دغه کار وکړي که نه وکړي، آیا دا د ده فیلد ده که نه ده. که چیرې د ده فیلد نه وي، که چیرې د ده د کاري ساحه نه وي، که چیرې دی په دې مسلې کې تجربه ونه لري، څو ستونزې هغه کوي منځ کې. یو دغه دی چې هغه مسله آن تایم نه دی، دی باید زیات تشبث وکړي، دی باید زیات هڅه وکړي، او بالاخره ستر ستونزه دغه دی هغه پیداوار هغه پروډکت چې لاسته راځي هغه یو ناقص پروډکت وي، په دې خاطر چې د ده تجربو په اساس، د ده مدیریت په اساس، د ده مطالعاتو په اساس هغه نه ده. بنان که د وقت د پابنده سره چې هر څه سم وي او هر څه په خپل وخت هغه شي، د هغه د کار د اجرا د پاره باید وار کسان متخصص کسان هغه کې کنی ستونزه دغه دی چې تاسو پیږی په حکومتي نهادونو کې دولت همیشه چې گزارش ورکوي د کال په پایل کې وایي چې فلانی وزارت 10% بودیجه مصرف کړه، د 40% د 10% در حالی که چې ټولنه کار ته نیاز لري، ټولنه پرمختګ ته نیاز لري، پروژو انکشافي پروژو د تطبیق لپاره ضرورت لري. ستونزه دغه دی چې په دغه شپږ میاشتې یا اووه میاشتې مالی کال چې دوی لپاره ټاکل شوی دی، البته د بودیجو د ریلیز لپاره نغه د 12 میاشتې دی، په دې پروژو د تطبیق کې، د پروژو د نه جوړونو کې دوی مشکل لري. اکثرا پروژې په خپل وخت سره نه تمامیږي، مدیریت نشي کولی. دغه ټوله ناخوالې چې راسره راټولی کې فقط یو ټکي ته راځي چې په دې مسئلې کې دا شخص یا دا تیم مستعد تیم نه ده، بناً وقت هم ضربه رسوي. هغه کوم تارگت گروپونه چی دی چې هغوی لپاره ته باید خپل هغه مسریت شریک کې، هغوی لپاره ګټه ورورسوي یا خپل ګټې ورسره شریک کې، هغوی د دې هغه نه برخمن کېږي. ډېره مننه زازه صاحب. یو پوښتنه بله، تاسو د میډیوټیک افغانستان رسنیز مرکز رئیس یا مسؤول یاست، لنډ ډول راته وایي بهرنۍ نړۍ ته له دې مرکز څخه د افغانستان څه ډول تصویر وړاندې کوي؟ ځکه مونږ چې هر رسنۍ چې اوس وخت کې د جنگ خبره کوي، د درد خبره کوي، د قتل، د انتحاري او د چشچش، ډېرې کمې رسنۍ به وي چې مونږ د افغانستان مثبت اړخونه هم نورې نړۍ ته وښیو. تاسو کوم مرحله کې؟ اما داسې یو غږیزه رسنۍ یا بالاخره چې هغه تصویري رسنۍ وي، هغه مستقیما مدیریت کوونه. زموږ د نهاد یا د میډیوتک افغانستان عمده کار د ژورنالستانو او د رسنیو فعالینو هغه کاري وړتیا هغه لوړول دي، او په تخنیکي او محتوایي مسایلو کې او ځینې نوي او مدرن مفاهیم چې د رسنۍ نړۍ ته راغلي دي، هغه د بهرنیو ښې تجربې او ښه موافقیتونه او ښه لاسته راوړنې دوی سره څنګه شریکې کړو تر څو دوی وکولی سي چې هغه خپل کاري معیار برابر کړي. متاسفانه چې مو رسنیو په افغانستان کې خوشبختانه چې پرمختګ کړی دی، او دا پرمختګ فقط کافی پاتې شوی دی او منجمد پاتې شوی دی صرف د افغانستان د جغرافي او محدودی کې. مو دا توانایی یا دا ظرفیت نده پیدا کړی چې د افغانستان یو تصویر د باندې ورکو، دا یو ښه تصویر ورکو. متاسفانه موږ د یو مهاله مدیریت کې داسې بند پاتې شوي یو
چې اکثرا رسنۍ د یو خاص طرزیدی د یو خاص طرز تفکر چې پاسنه ورته دیکته کیږي، یا مثلا دغه نظامی نخوخیږي یا حکومتی نخوخیږي یا د حکومت مشرانی نخوخیږي، دا کله تا تمرین چې یو هفته نه دوی هفته شلو یو میاشلو بلاخره یو کال شلو د دې رسنۍ عمومي ذهنیت همدغه طرف ته ځي. دو دوی لپاره مثلا انتحار، دوی لپاره ځانوژنه، دوی لپاره د افرادو تیختونه واقع دا محور دغه تولید ګرځي، در حالی که چې په یو ټولنه کې د یو انساني ټولنه کې د دې تر څنګ چې دا یو اړخ ده ښکلا ویشته دي، سل اړخونه نور شته دي، انکشافات شته دي، او انساني ارزښتونو ته وده او غنامندي ورکول دغه مسلې غدي مطرح دي چې متاسفانه چې دغو را په مسایلو باندې فوکس یا توجه دا ډیره لږه ده. دا یو عمومي کار ته ضرورت لري. مو مثلا یو بل بحران سره غیو مواجه یو، تاسی به متوجه شوی چې د ټاکنو په وخت کې افغانی رسنه گود گود تا سی، هر پولینگ ستیشن تا سی، هر غزی که چه دی طولنی وگری واجد شرایط خپل ووت استعمالوی حقل تا زی، اما دی خپل و تاکنو نتیجه دی خپل و تاکنو که تیروتنی او اغا از نقایس چی دی انو بیا دوی کینی مثلا دی واشنگتن تایمز نه اخلی، مثلا دی نیویورک تایمز نه اخلی، مثلا دی فینانشل تایمز نه اخلی، مثلا دی گاردین نه اخلی، یا دی شپیگل نه اخلی، مختلف را، یا بی بی سی نه اخلی، مختلف رسانه نه اخلی، در حالی که چی دوی دی مغه گزارش جوړون کیدی او دوی په دی رابطه غدی مسئول دی او پیشگام دی پیش قدم دی، یعنی اول خبر دوی اخلی، اما آخرین تحلیل دغه ظرفیت یو مقدار اغه ده تیر ده. خوشبختانه په دې وروسته کې زموږ افغاني رسنۍ پرته دی چې تامین دی عدالت ده او د انسان اغه اصلي او لومړني حقوقونه چې برخمن شي، دې تر څنګ هم د کار دی او د یو نقیصي د نور هم زیات اغه کې بربنده کې دی لپاره یو اصل تای پر رسنه که لاسا چوله دیسی اغا تحقیقی اغا دا اصل دی او زو امیدواره ایم چه تحقیق جورنالیزم او پا دیر داگر که مو پیاوری چیری ولرو او دیری خیلی سرانونی ولرو او بالاخره دا اصل او دا خاصه هر رسنه جانت متخصصین ولری. این تاسو مطلب داده چې تحقیق جورنالیزم چې اوس پیل شوی دی یا یو برخه پیل شوی دی په نیک پال نیسی که نه؟ په نیک ولی مونگا اشد ضرورت تحقیقی مراکز دا هم لرو وجود چې مونگا لرو خواه آسی کار نکه مونگا تحقیقی مرکزون هم نلرو. دا فکر کام چه زیاد دی هر رسنه دی اغا غختوب سی اغا ده مربوط تایی. مثلا دی او رسنه چلون که او غاری چه اخپل ستاف یا افراد پا مختلف مواردو که دی کمرین نیولی تر ایدت پوری تر خبر جوڑوانی پوری تر گزارش جوڑوانی پوری چه ده چه رقم تا گزارش ده، اقتصادی گزارش ده، ورزشی گزارش ده، ده چاپیریال نه گزارش جوڑوانی دی، ده سر و پروژو نه گزارش جوڑوانی دی، ده تاوتریخوال نه او ده منازه ده دگر نه، ده جنگ و جگری نه گزارش جوڑوان دی. دا زیاد خپل ده یا رسنه مدیریت او مشرتابه تیم سی اړه لري چې خپل افراد ارزیابی کی چې آیا واقعا در افراد اشخاص چې ما دیو گزارش پسی استولی دی یا په یو گزارش لپاره دا ما مامور مقرر کړی دی دا دی ظرفیت لري که نه لري، آیا د دوی پرتلک یغه نړیوالو گزارشونو سره نړیوالو برنامه سره چې مستونزه چیرې ده، مشکلات چیرې دي. تاسو نشو کولی چې مثلا اقتصادی برنامه او انکشافي برنامه ژورنالیست
واستوی د مثلا د بشری حقوقو گزارش په غ باندې جوړ کای، یا د بشری حقوقو او د نواقص او نچې تیر وطن نچې د گزارش جوړوي، هغه واخلې تاسو د چاپیریال ساتنی مثلا گزارش جوړول د پاره هغه کی. یعنی هر رشته هر بخش یو متخصص باید ولري، چې د بیلګې په توګه تاسو که د یو مسابقې نه که هغه د فوټبال مسابقه وي، هغه د کرکټ مسابقه وي، د هاکی مسابقه وي، د لامبو، هر هغه چې سپورتي مسابقه وي، هغه وخت خوند تر نه اخیستلی سئ چې هغه گزارشګر یا نطاق چې کومنټیټوري کوي د هر فرد په بکګراوند باندې وغږیږي، دغه په تیرو مسابقو باندې وغږیږي، هغه لپاره هغه توقعي لاسته راوړنې چې دا به څومره وکولی شي په دې مسابقه کې ګټور تمام شي، او هر هغه تخنیک باندې، هغه شارټ باندې او د خلکو په احساساتو باندې دا باید وپوهیږي. که ما مثلا د یو هغه مسابقې دپاره واستوي، زما لپاره ډېر زیاته مشکله ده چې زه اول تشخیص کړم چې بیرته څوک ولاړ دي، او زما لپاره به بیا دا ډېره زیاته مشکله وي چې دغه په تیرو مسابقو کې د کوم ریکاردونه هغه کړي. بناً ده د دې گزارش لپاره یو متخصص فرد ضرورت دی، همدغسې د طبي مسایلو لپاره، حتی د انتخابات و سیاسی مسئله بوس به دنیا که مختلف رسانه شده، هر رسانه د ځان لپاره متخصص افراد او متخصص کارمندان لري، چې بالاخره عقب د ضرورت په وخت کې وړاندې کیږي او هغه برنامه جوړوي، او هغه برنامه دی یو مطالعه په اساس جوړوي. ما د خوشحال بابا خبره چې هر سړی پیدا د خپل خپل کار لاره کنه. دقیقا. ډېره مننه زازه صاحب، لږ به راشو ستاسو شخصي ژوند په اړه به خبرې وکړو، ځینو موضوعاتو درسره وږدو خبرې مو خوږې وې. زده کړې مو په کومو رشتو کې کړې دي؟ زه خو په د نیکه مرغه کابل کې زیږیدلی یم. منځنۍ او لومړنۍ زده کړې مې همدلته په امانی لیسه کې کړې دي، او لسانس او د ماستری تر کچه مې د هیواد نه بهر کړي دي. او اصلي رشته زما پر مجموع کې مدیریت ده، اما مختص رشته مې فقط هغه د جنګ او د جګړې نه ورسته پاتې ټولنې کې تاسو دغه انساني منابع او محیطي چاپیریال منابع څنګه مدیریت کوي چې هغوی اغیزمنتیا او هغوی مسریت ډیر زیات وي. دا زما هغه د کاري رشته دی. متاسفانه چې په دغه بحراني حالت کې لا تر اوسه پوچې سړی ښه پرواز ورکي وکي، ښه فکر ورکي وکي، او د خپلو برنامو لپاره، خپلو مطالعاتو لپاره، خپلو زده کړو لپاره دا زمینه نده مسایل شوی. ولی په کاری دگر که حق نهاد که چیز کار کامی کش کام چه هم دیگه زدکرونه هم دیگه نو زدکرونه تجربونه استفاده وکو، او بالاخره اگه دی پر مجموع که دی خپل نهاد یا دی طولن اهداف چی تاکلی دی اگوی تا به خطوگه ورسید. بیرمون از دست بکمو ژبه خبرې کولای شي؟ پښتو مې مورنۍ ژبه ده، او په فارسي دری باندې هم روان غږیږم. انګلیسي ژبه مې هم څه ناڅه زده ده، یو مدت مې تدریس کړی و، او چون یو آلمانی نهاد کې کار کوم، هغه د انګریزانو خبره چې انډرستاندینګ مې په آلمانی ژبه هم بد نده، په اردو ژبه باندې هم پیگم، او زیات علاقه لرم، زیات مینه لرم چې عربي ژبه نظر په هغه پیاوړتیا چې لري، هغه ډیره ستره وسیع ژبه ده. یعنی زموږ دغه د واوو هیوادونو چې مشترکه الفبا لري، د دوی لپاره یو د ګرامري لحاظ، د مفاهیمو د لحاظ، د لغاتو لحاظ، یو اصلي هغه ده مرجع ده
دا هم زکم پدې کې به زراحت پدې خاطر اوسم لګي مقدار فرص هغه سوتوي سهولت طلب هم یم ام چې ډېر کلمې دي ډېر جملې دي چې هغه زموږ په ژبه کې هم داخل شته بنان دغه ستونزو سره به ډېر زیات هغه وم کم هغه وم دا مې یو هغه ده که چېرې وخت یاري وکړله علاقه لرمه چې عربي هم زده کړم لیکنی هم کوي په کوم ژبه په کوم برخه کې کوي په پښتو ژبه هم لیکنی کوم په فارسی باندې هم لیکنی کوم په انګلیسی باندې هم لیکنی کوم زیات سر کار می چون مدیریتی د لحاظ او د کارو د برنامه د لحاظ په انګلیسی ژبه دی ژبه دی او زو چون د شعر او شاعری تبع او استعداد نه لرمه نو زما مزامین اغه نه دیده سی چوی چه ده یو شیری خواند که ده یا مثلا یو داستان ده یا نظم ده یا نثر ده بلکه او ده تحقیقاتی مقاله او گزارشون مو چه انتخابات پر رابطه ده ستونزی چه مختلف پر طولنه که موجوده این کشافات چه لات رو سپوره من سراغلی دی بلکه آپ دیر رابطه ما هم آگلی دی دلکنی پا مجلو که یا پورتولانیز رستنه که یا پا بحرانه یو رسپانو یا چیشی که خبری؟ ده هم یو مقدار پا خپل نوم یو مقدار پا مستعار نوم اغشیوی دی لیکل شیوی دی گرچه پا زنو لیکنو که زموگ دریس چه ده ده دغه ټولنیز د ستونزو په رابطه او ځنه ګزارشونه چې و چې هغه د یو تحقیق لپاره نیاز لرلو او د هغه ژبه زما دغه موقف او د اوسنۍ موقف او دنده چې لرمه دغه سره هغه په ټکر کې و او زیاته مې هغه وکړله چې مسار نوم نه هغه وکړمه استفاده وکړم او هغه وکړمه یعنی هغه لیکنو لپاره نوم وټاکمه او په دې خاطره چې ایما نظر اوس متاسفانه ټول همدغه دی که ته ووایې که ونه وایې نو خلک به وایي چې دا د دې ادارې مدیر ده د دې ادارې رئیس ده نو بنان هغه عمومي ذهنیت د دې ادارې د نظام پرابطه د حکومت پرابطه د ناخوالو پرابطه د انکشافاتو پرابطه د ستونزو پرابطه د عمومي هغه ده ذهنیت ده په ټکر کې هغه کې دا بیا یو وخت غواړي چې دا مسله هغه کې چې کومه ښه ده او کومه ښه نه ده آیا ما ډېر ښه دریز لرلی که ښه دریز مې نه ده لرلی اما زیاد فرصت او وخت عملي کارو ته ورکوم عملي کار زازه سه پیجوند که کلا تقدیر شوی هم یه؟ او چو زلی فقط مختص ده کارو پرابطه ده بغضی که چیز کار کام ده میدیوتک افغانستان ده اداره لخوا هم تقدیر و تحسین شویم او ده افغانستان ده حکمت لخوا هم تقدیر شویم یعنی ما کوم حکومتی مسئولیت نه لرلو بلکه پیس یو مدنی فعال دولت سره می یو لنمحاله همکاری لرله او یعنی دو طلبانه همکاری می لرله وریا تقدیر شویم او د میدیوتک د کارو پرابطه د ایواد نه به هر هم تقدیر شویم چه تر ټولو هغه مال د پاره ډیر زیات خوشاینده و او زما ژوند کې یو هغه وه ښه خاطره وه چې هغه تقدیر و هغه بالاخره زموږ د کار د پروژو هغه تداوم هغه سو سبب شو ډیره مننه ځازه صاحب کومو برخو کې ماسر هم لیکلی دی کتابونه نه اغه څه چې ما درته ویل مخکې چې فقط ډېرې لنډې او محدودې لیکنې مې اکثرا هغه تخصصي دي چې باید گزارش وي باید د ځینو مسایلو په رابطه معلوماتي لیکنې وي اما د په افغانستان ټولنه کې او خصوصا د یا افغانستان ته ورته ټولنه کې څنګه سړی کار وکړي
چې ستاک د کارمندانو سطح سویه سرقم ته وي او کومو آدرسونه در ترازی د دوی د مختلف تفاوتونه چی دی جنسیتی تفاوتونه او مذهبی گرایشات علایق او دغه قومی طرز دید و تفکر پدې کې ته څنګه کولای سي چې ډېر موافقانه کار وکړې. دغه تجربې دي که چیرې وخت یاري وکړله بیا د افغانستان غوندې متاسفانه چې ناخوالې ډېر زیات دي د دې ناخوالو په رابطه او دې کې څنګه ته کار کولای سي او دغه توقعي ستونزې کومې دي د ستونزو سره څنګه ته هغه کول مقابله کولای سي د خپل کاري تجربو په رابطه به بیا کتابونه ولیکئ. کتابونه نه خو بلکې یو څو مقالې یو کتاب. بیرته به دې خبرې ته راګرځو. تاسو ماسټري کړی د جنګ نه وروسته په بیا رغونه کې تقریبا که نه، او په دې برخه کې مونږ شته ضرورت لرو چې لیکنې ولرو او آثار ولرو، ضرورت نه احساسوئ؟ که څه هم په خپلو خبرو کې مې یو څه یادونه وکړه چې په بېلو برخو کې لیکنې کوم، تجربه مې ده چې شدې لنډې چې شي آینده کې وکم، په دې برخه کې مونږ ډېر شدید ضرورت لرو. دې لپاره تاسو پیږی چې یو نهاد یا دوه نهاد اتو تر لسګونو نهادونه نشي کولای چې د یو تغییر اصلي عنصر اوسي، تر څو چې په یو ټولنه کې یو عمومي ذهنیت نوي. پاغه رشته کې چې ما تحصیل کړی دی او هغه مې کاری رشته دی، په دې رابطه په اوسنی وخت کې کافی اسناد موجود دی. د انټرنیټ د لارې چې تاسو پلټنه وکړئ، د دنیا معتبرو کتابخانو ته، د دنیا معتبرو د څیړنو مرکزو ته تاسو داخلیدلی شئ، لاسرسی ورته لرئ. او مسله دا هغه دی که نیت د تغییر موجود وي، نیت د بدلون، مثبت بدلون موجود وي، بیا کولی سي چې د دې لیکنو نه استفاده وکړي. ولې پایز دی یو تیزس، پایز دی یو مقاله، پایز دی یو بخش د دې روال او د دې عمومي وضعیت، ته بیا کولی سي چې د افغانستان وضعیت هم ورسره اضافه کړي. یعنی په دې رابطه کاملا ډېرې زیاتې تجربې سته، د افریقایي وادونه، د آسیایی وادونه، د منځنی ختیځ د هیوادونه، حتی د امریکایی هیوادونه کافی تجربه سته. هر هیواد خپل تجربه ورسره شریکه کړې ده، هر هیواد خپل د حکومتونو، د خلکو او د ټولنې وضعیت ورسره هغه کړی دی، شریک کړی دی، چې بالاخره د وخت په تیریدو سره دغه معلوماتو غنا پیدا کړی دی. یعنی افغانستان تجربه هم کولی شي چې ورسره حتی هغه ناکامې تجربه ورسره شریکی شي، چې د ناکام بود په تجربه باندې کار وکړي. دنیا دې ته علاقه منده چې لکه مرضونه چې راوځي، یو مرض دی که دیسې په هغه ټولنه کې، په هغه هیواد کې، په هغه کلي کې تشخیص نشي، اما وړي یو بل ځای لپاره، هغوی هم که پوه نشي منتها کوشش کوي چې هغې لپاره یو دوا پیدا کړي. یعنی دغسې تجربه چې د دنیا علوم سره او د دنیا د لاسته راوړنه او تحقیقو سره یو ځای کیږي، هغه یې ساده نه پرېږدي، د دې تر څنګ تر نه بېمسؤلیته نه تیریږي، بلکې کار په کوي چې که چیرې موږ داسې ننګونو سره مخامخ شو، نو د داسې ننګونو لپاره به موږ کومې هغه ولرو، لارې چارې ولرو. دا د دوی لپاره لسنلرن، یعنی دوی لپاره هغه اساسي هغه دي زده کړې دي. نه تنها په دې رابطه کې، اوسنی شرایطو کې په هر بخش کې چې تاسو وغواړئ، په ادبیاتو کې وغواړئ، په صحت کې وغواړئ، په زراعت کې وغواړئ، په انجینرۍ کې وغواړئ، په اقتصاد کې وغواړئ، اوس دغه فضا، مجازي فضا تر نه ډکه دی، مشبور نه شو ورته ویلی، منتها تر نه ډکه دی. تاسو هغه کولی سئ چې د هر چه ډیجیټل سوي دي لاسته راوړئ. یو وخت ډېر زیات مشکله و چې یو چپتر نوټ به تاسو یو هفته دوی هفته به یو همسنفی ته یا خپل ملګري ته منتظر وای چې دا به کله راځي.
هو به هو هغه شی نسته چې مغه کلمی وي مغه جمله وي مغه پنکچویشنونه وي، ولی د محتوا لحاظه د مفهوم د افاده لحاظه مغه مسایل شته. تاسو فقط په 15 دقو کې په سلهاو په زرهاو صفحه او پاڼې دغه معلومات او تجربه لاسته راوړلی شئ. او اوسنۍ دنیا، اوسنۍ نړۍ او اوسنۍ عصر، خصوصا دغه پوهنتونونه او د دوی شاګردان هم د موافقیت رازی هم دغه دی چې دوی ټول تاکید پر هغه جانبي مسایلو باندې دی، مخکې هغه نه چې په هغه اصلي سبجکت یا په اصلي مضمون باندې وي. ډېره مننه ځازه صاحب. په ژوند کې څوک ایډیال هم لري؟ ژوند چې څه رقم ته باید ژوند وکړې او بالاخره د چا په ګامونو ته باید ګام کېږدې او بالاخره د هغه راو او روش او د هغه لار هغه کې تاکید کې په افغانستان کې اوسني شرایطو کې چې د تاوتریخوالي نه د خشونت ده تشدد نه ډکه هغه ده فضا ده، د دې فضا د بدیل او الټرناتیف لپاره کیدلی سي چې یو څوک چې زما په سن و سال وي اخوا د افغانستان نه یا د خو د افغانستان نه یو بیل دید ولري. زه مثلا د یو ښه اقتصاددان زما د ژوند ایډیال نه ده، یو ښه ورزشکار زما د ژوند ایډیال نه ده، علاقه ورسره لرم، اما زما هغه فضا هغه اتموسفیر چې په هغې کې زه ژوند کوم، په هغې کې زه خپل اولادو سره شپه او ورځ تیرومه، زما لپاره تر هر څه سوله او آرامتیا ډیره زیاته اړینه او مهمه ده. د سولې او آرامتیا لپاره د تاوتریخوالي نه د لرې ګرځېدنو لپاره او دې لپاره نهي او گاندی او خان عبدالغفار خان د دوی د عدم تشدد مبارزه دغسې ټولنو کې چې لکه افغاني ټولنه وي او اوسني شرایطو سره دا زما د ژوند دغه دي ایډیال دی. ډېره مننه ځازی صاحب. ډېرې پوښتنې مې په ذهن کې پاتې شوې چې درنه کړې مې وایي، خو وخت راسره یاري ونه کړه. خبرې مو ډېرې خوږې. په آخري برخه کې د خپرونې ځوانانو ته، هېوادوالو ته، خصوصا ځوانانو ته څه وینا لرې؟ زه پر مجموع کې غواړم څه هغه ولرم. متاسفانه موږ داسې یو ایزولیټ کړی دی، داسې مجزا کړی مو دی چې فقط هم دغه ځوانان دي چې تغییر راوستلی شي. فکر کوم په ټولنه کې هر څوک کې وي، ولو که ځوان وي، که هغه د ځوانۍ سن سال نه کوز وي یا تنه تیر شوی وي، هغه په خپل ځای سره په خپل ظرفیت سره تغییر راوستلی شي. منتها چون دا یو عمومي او منل شوی مقوله ده چې ځوانان دغه د ټولنې مدیریت، د ټولنې چارې، او که سیاسي چارې وي که اقتصادي چارې وي که نظامي چارې وي، دا دوی په هغه کې لري، په ولګه کې لري او په لاس کې لري، او امید غم هم دغه دی. یو خو دا فکر ترزیدی د ذهن او واسي چې تاسې د سبا لپاره یا د راتلونکي لپاره رهبران یوي، نه، دا د همدې شېبې نه مسؤلیت لري، د اوسنه مسؤلیت لري تر سبا پورې، تر راتلونکي پورې. د دوی لپاره اساسي مسؤلیت، اساسي هغه چیز ما په نظر هغه ده، هغه زده کړې دي. دا یو منل شوی فریضه دی. تاسو چې که غرب نه شرق ته، شرق نه جنوب ته، جنوب نه شمال ته، دنیا په ګوړ ګوړ چې وګرځئ، د ټولنې د سعادت، د خوشبختۍ او د آرامۍ، د سوکالۍ او د انساني د ارزښتونو احترام او خوندیتوب، دا ټول په هغه کې زده کړې کې دی. ولې د دې تر څنګ زما هغه هم دغه دی چې یو پیام مختصا دغه دی چې هغه زده کړې چې د دوی د میراث په شکل دوی ته انتقالیږي، هغه زده کړو پسې لاړ نه شي یا مثلا دیکتی کېږي، بالاخره فکر وکړي چې دغه ټولنه د دې تر څنګ چې د ساختمانی او عمرانی کارو ته
زراعت لري د ټولنه مجمع د ښکلا وده طبیعت ده چاپیریال ده دی کې ډیر زیات غدی ورکی مسئله دی. آیا په دې ټولنه کې د دې ترڅنګ چې زما ملګری زما ګاونډي زما ترزوی دغه فاکولټی لزم باید وایم آیا دغه زما لپاره ښه ده که نه ده د زما لپاره اړینه ده که نه ده که چیرې زه خپل درس په بل هغه کې وکړم پلارونو ته م وایم د کور رئیسانو ته د کور مدیرانو ته د کورنۍ رهبرانو ته چې تاسې خپل اولادونه په هغه رابطه کې په هغه رشته کې تشویق کوئ چې تاسې سره د ماشومتوب نه لا تر اوسه پورې په کور کې ژوند کړی دی او تاسې پوهیږي چې دی په کومه رشته کې علاقه لري استعداد لري ور صرف نظر ور ضرور نه ده ور وایسته وی چې نقاشي زده کړي د یو ټولنې د فرهنګ یو اصلي عنصر ده وایسته وی چې زراعت زده کړي مخکې هغه نه چې ډاکټر سي مخکې هغه نه چې تاسې ورته وایئ چې تاسې به هرو مرو هغه کیږئ ډاکټر کیږئ انجینیر کیږئ ډاکټر یو انجینیر پرېږدئ چې ولاړ سي یو ژورنالیست شي پرېږدئ چې ولاړ سي مثلا معدنو کې هغه وکړي تحصیل وکړي پرېږدئ چې ولاړ سي یو بل هغه وکړي لرغون پېژندنې کې هغه وکړي تحصیل وکړي مختلفو رشتو کې یعنې رشته دوی فقط د یو رقابت په اساس نه بلکې د خپلې خوښې په اساس وټاکي. ډېره مننه زازه صاحب له خوږو خبرونو دې له راتلو نه دې ژوندی اوسې کور ودان. مننه صاحب خوږو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه له موږ سره وی خپرونه مو وکتله تر بلې خپرونې چې له یو بل شخصیت سره ستاسو په خدمت کې ستاسو دوست سید جیلانی جلان حاضرېږم تاسو په لویو مهربان خدای سپارم دا نیکمرغه سوکاله آباد.